والاعتبار معاني لغوية والأدبية معاني اصطلاحية. وعلم لا شريعة تقول لا علم صنعت ولا يو حرفت يو صنعت ندان التربوي والشريعة علم تتجلم علم الشرعي علم نري علم الشرعي أغير توجد حرفت ترى تعلقي الجنة ترى تعلقي الصلاة أكثر تعلقي علم الأمور التكوينية ودي الدنيا أمور أو زمان مراد علم الأمور التشريعية ودي هم يقولون كذي طلب العلم فريضة على كل مسلم جماعة هذا لغة فرق بيغمبر مبارك كذا ترى كنا هذا كم علم الفضيلة تفعل والتكوين تفعل التكوينيات هنا أخرى الشرعيات ये हदीस है उस्ताद जी तालिबान चीते नजर रसवी अमालुकुम अमालुकुम का हदीस दे इल्म का एक बार सीखना हजार न फंडा का दो से दामाता नहीं मालूम मशहूर है मजे किताब के नहीं करते सिर्फ हदीस याद अवल और उस्ताद उस्ताद तवा और इधर उधर मिलाए तो उन आलिमान और तवरकु नो कमाना तो आलिमान और अगर मकाम न वर्तवी यानी काटा होगा खबर नहीं औंदर वाला वर्क यौम गुलाम के पैसे लेके नाज़ी तो तनफीज़ का अहकाम हो यानी कानून दा शरीयत जुड़ नशी तो दिफा कई दाबुदा दन हालात ना ता खबर नहीं जब के यौम गुला जुड़ यौम गुला यौम आशो का के वरवाच वाला करना पायोता रोड पे दर पकड़ा ना याद उस्ताद तो मुला जोर मने खबर अपुन मलेगा मुला तो अपुना करते क्या ना हाथ तक गुजर गई आबिदा उसके अभी और तहरीक पेश करो मौलाना संजान से रहमतुल्लाह अलैहि संडे में पर वो भी संडे है विदाले को गिने के ऑफिसों में थोड़े मिले चिंता तो बाहर का मुझे होगा दसवां का उजाला कानून मुकदमा के लिए वाला नंबर और खुशाली विधार के मुझे को पर लाने मौलाना से विवाद से दास बयान है फिर वो जाने ले बोले कि वो चेक दास सफे होता है वे दास काफी रहते ताला पैगंबर कौल तो कुरान का स्पष्ट नजर होता तौहीद से होता तब निकाह था तो मुसलमान है काफिर है फिर गोबल जोड़ कर ये माफी हुआ दो मुलाकात सदे की जीव के तकला अकुलना तो मत लग मुझे मिले एक लग दानन किताब जम दा कादियानी गैर मुस्लिम अक़लियत करार से वेरे जिनान तब मुसलमान नशी वेरे तारा मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह मौलाना अब्दुल हक से रहमतुल्लाह अलैह तदावी बरकत मौलाना गुलाम बहुत हजारवी तदावी बरकत कानून ने कानून तुर्किया के पूरा हुक्मरान की इस्लामी करे और अवाम इस्लाम हुआ लेकिन नशरात उसम के पगिरजो दागी पर गिरजो के मुसलमान निकाल मख कोलाओ नशी पटोले वाले कानून दागी नमक के दाते हुक्मराना को कानून जो करे रे रदी मुद्दरी मौजूदा वजीर अला करे ना अभी आईन के तरमीम दात तरीके तरह करे रे तेरी गरीदा इस्लामाइजेशन वाले नहीं कानून जुदा है शरीयत पर राणा के फूट से हुक्म लरी बड़ा था को डर मौजूदा खबर था जमहूरियत हाँ दमक के दवा तुम दे दी और खुद की चाले काम तक जख्म नरद की दे दी शबा سمع أبا هريرة رضي الله عنه أبو هريرة نهمام ذا حديث وريد لديه
قال ابو هريره وی عليه السلام کو فرمائے اشتد غضب الله سخت غصه الله فارقهم فعلوا بنبيه اذا سيكره فعلوا بنبيه تسبب پیغمبر لغا اشاره کرے اشتد غضب الله على رجل يقتله رسول الله صلى الله عليه وسلم اگر صریح پیغمبر یې لکه ابی ابن خلف چې پیغمبر هم تر مخامخ شو او تور وسره په نبی رسول الله غزار کو حضور پاک سره یو رپورټ غوښتي چې کوم چې ټاسه ورکړه ابی ابن خلف باندې کړې او چغې هغه دې بیخ دی او دا ورته خلک زخمی راځي چغې نه وي او تک بعد داغ نشته او چغې نه جوړې کړې تاسو د څه پته لګی چې وایي دا هغه ضروري د رسول الله مبارک او جناب مصطفی پیغمبر علیہ السلام مبارک دلال صدق یو کس په جنگ کې لګیدلې او عمل شوی نو او بيدت غضب الله تعالی اجل يبين حالت يقتله رسول الله صلى الله عليه وسلم او في سبيل الله كل حدنا وقطعنا د پیغمبر څخه کی پیغمبر په امر شي هغه د سبيل الله جهاد دا حدیث مرسل د صحابي له څخه ابو هريره دا وخت کې نو نو حد ولدي په بدر کې دی په کومه چې مدینه منوره ته راغلی ویږي دا د رسول صحابي نه ورېدل شابه دې چې د پیغمبر د لاس په ډېر یا ظالم دی او صفا ولې دې پیغمبر ته دا نه دي کې دا د مرګ منصوبه جوړوي شابه دې دا هم د مراسیل او صحابه ورته کې ابن عباس په وخت کې د راپورټ شابه دې دا موجوده پیغمبر باندې د پیغمبر استاد او د خیر او د ګل لپاره خیر علی ګرځي دې ځکه کې ورته اشاره دا باب د مخکې باب د متعلقات لري رسول الله مبارک د زخم ذکر دی یا دې کې په تقدیر له مخاطب ترجمه الباب کې باب علاج جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم شابه دې سهل بن سعد اغا صحابي دي اخر من مات من الصحابه بالمدينه المنوره مدينه منوره الى اخر الصحابه وفات شوه اذا سوال کې د جرح د زخم د نبی رسول الله کوم زخم چې په وخت کې شوی فقال الصحابي والله اني لا اعرف ما معلوم دي اغا څوک چې ویزه جرح زخم د نبی رسول الله او ما اني لا اعرف من اغث كان يسكب الماء به بدويه ولي وبما اني لا اعرف زما معلوم دي چې ما اغث دویا چې علاج شوی د نبی رسول الله وقال بیان شروع كانت فاطمه کریم جنگ شریفو فاطمه لود نبی رسول الله تغسله زخم ولوي دا باندې چې کله هیبت جوړ شو بیان راورسېدل وعلي يسكب الماء او علي في يولي وبو بالمجان مجان دال يا اصل انه بيرد المجد هغه سموي او بير ولې وبو سلام جنا يقوم سلام بدي فلما رأت يولد فاطمه چې وګلا يزيد السما الا كثرت وبو سنور ديږي براوي کې قطعه نه وکړه د بوزکی نو وېس په ډول لري ټوټه لرا نو په واسطه کو چسپانه کو په واسطه کو دا ټوټه باغزه بل التقطها على جرح ظهر بنا بعد الفانا وكثرت رباعيته يومئذ رباعي ما بيجوها لا تخي طرفتا وجرح وجهه وكثرت البيضة او ما تشيب وذا أسمن الروبيع بصار مباركة فخضاري فوق ابن قميس يرسي كنا ده أسمن الروبيع ما تشيب فذا غير حلقي أبيضات بليه وحلقي الإسلام ذي مخ مبارك في وطننا دين لري خبر معلوم شو الله علاج جائز ويبدا علاج منافي للتوكل سره ندي الى عليه السلام نجات متوكل بالصوت علاج منافي للتوكل سره ندي او دریم دا چې انبیاء او تبدا جسمانی بیماری راځي ولې چې څو په الوهیت دا غوونه کې اعتقاد ونده او یاد لري بیمارو د وجنا مرتبه تسلی شي د زخمی جوړ رسول الله بارک الله او دریم خبره ده چې الله ولا مراتب عالیه د جنت ورکی نور مولا خپل مرتبه په نور مولا ډېر مراتب ورکی ډول پته اشاره
اشتد غضب الله على من قتله نبي ابي بن خلف ده اشتد غضب الله على من دم وجه رسول الله ذكر بتشا واقع دا سی وشان نزول درته ما واقع دا سی وا چې نبی علیہ السلام له احد نه پس یو خبر را ابو سفیان روحا مقام دولت روحا ورته خپل مرګري راغون کړ انا په یو چل ورځونه واپس دي مسلمانان ځکه چې هغه په خپل مړو مخولو کې مصروف او د خپل ځمانو په علاج کې مصروف او د خپل مړو په تعدیتونو کې مصروف ناګهاني په ډور کې حمله وکړه دا ټول باقي مړ نبی رسول الله مبارک ته فورا افطار او رسید چې او خاص قوانین ناشتي او الته کې دماغ شروع کړی دا یې باندې کړی او ان استخلاف پېټی کړی چې دا اوریدل عليه السلام فورا صحابه ته اعلان وکړ په څوک چې ما سره راځي او تعاقب ورپسې نو باندې کثار پاسې دل هغه د الله رسول الله در سره زو وجود سره د ټول سره زو نبی رسول الله تعالی نو د مدینه منورې نه حمراء ولسر تدبی لري الدوره سیده نو په ابو سفیان ته تطوعي د مرګرو ته د علماء مشورې کوي چې وځو خو په دې غره ابو سفیان په سپکې کړو په سپکې نه نو نبی رسول الله څو وخت په حمراء ولسر کې تیر کړ د مرګرو او بیا واپس مدینه منورې ته مولانا صاحب داري سخت خبره ده دا هغه ورکان کسانو درې سره او نبی رسول الله ټول صحابه ټول د دې څوک سره دي بعد کسان سره د زخمونو سره د تکلیفونو د چا کور کې مړ دي د چا خپل مړ دي د چا روړ مړ دي د چا ترګور مړ دي د چا ګاوډي مړ دي نو دا ډېره سخت خبره وا الذين استجابوا لله شبته محشر دغه اشاره وکړه ده فرمای الذين خلق استجابوا لله دعوت قبل قضاء الله ورسول من بعد ما صابهم القرح زخمون يوازن الجسد نقا هذا زخم ما جبتار ضروري من قضاء الذين احسنوا منهم واتقوا ورسول الله مرتبه شوا يو يريد لقب ورقه الذين استجابوا دیم صفت اذا احسنوا اذا محسنين دي او دیم صفت اتقوا ولا ورد او ضروره من كده تيجي مرتبه باجر عظيم قالت عائشه وتوي ابن اختي اخريا انا ابوك منهم طابلار زبير فضيله لك شامل زبير ابو بكر فكي لما صار لا رموت زبير لما لا رموت ابو بكر لما اصاب جوله النبي صلى الله عليه وسلم اصاب يوم احد فانصرف عنه المشركون وخير ان يرجعوا في واقف راضي فقال من يذهب في اثرهم فانتدب من 70 رجلا داش قال صمد شوال وها دري وظيفه امر ورثت قيام بها وقصران وقد كان سوء جلال 70 رجلا قال كان فيهم ابو بكر ما ابلغ عليه او زبير يدعوا الوفلار شبته كثير وقام حشيد لازم لكي عمر عثمان علي عمار والحاء لازم نبي وقاس ابو حذيفه عبد الله مسعود عثمان بن عوف او يا كسان شبته حمزه جمان حذيفه الله نذر بن انس مصعب بن عمير ما كذا ما تمادون يوم قبيله قبيله العرب اكثر شهيدات كبير او اعز عند الله يوم القيامه من الانصار والانصار انصار دي تدوين يوم شهداء دير شهيدي او قيامت برد الله تدير معزز خلقي نبي خبر شهداء اكثر شهيدا او اعز يوم القيامه ولا اعز قرآن يوم اعز بدي وجري في پیغمبر له دعوت ورته مدینه ته راو د پیغمبر حفاظت د پیغمبر دشمن سره وځي د پیغمبر په حکم لبیک جهادونه شهادتونه مهاجرین له ورولي ورته مالونه ولا ورته دولتونه ورته دا ډېر خبر ده اعز يوم القيامه من الانصار سوى الانصار ما تبلغ قبيله ندبلوا ما نعلم حيا سوى الانصار قال قتادة وحدثنا انس بن مالك انه قتل منهم يوم احد 70 او يا كثر اصل کې سرور شپېته انصار شپږ مهاجرين انصار ټول سرور شپېته مهاجرين سرور شپېته اکثریت یې حکم نه کوي ويوم بير معون 70 او پرواز بير معون او يا كثر هغه ټول قرا راځي واقعات د کافرانو په سازش باندې بوتل باندې شهیدان کړ او یوم الیمامه دا یزید مدینه باندې یوم دا مسلمه القذاب سره جنگ شو او یا کسان د دینه قال وكان بير معونه على عهد رسول الله او رد يمامه اذا
مسلمة الكذاب ترجم شو تابع زمان أبو بكر جو تروت مسلمة الكذاب يوم قتال مسلمة يا قتل مسلمة الكذاب شابتي كان يجمع جماعون بين الرجلين من قتلى ومقتولين في يوم صوبك وليه لكن قبلنا كان الدرجان وصحابة ذكران وعلى خمسة نبران كار أو مريبير ثم يقول أيكم أكثر أخذا للقرآن كم يوم كده القرآن زيادة حافظ أكثر أخذا القرآن زيادة يعني فإذا أشير إلى وجه إشارات بكل اختبار النبي السلام إلى أحد الكذا قدمه لله هذا لا حد بها ما إن هذا معلومة شو إلى حدنا كان السبيل إن هذا معلومة شو في كم كتاب بيوم قبل تكسم إن هذا معلومة شو جفزيلة القرآن بكم قارئ أمحتي طيب قبل تركه أو بيبي أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة زلت بزيمان قوي بكم لا متفرد على خد ضرر تفرد وكان هذا فمانا لا مفرد لهؤلاء دي لبقويكم وأمر بدفنهم بدمائهم أو دفن جزيل السلام شيء بدل أمريكا شيء في سبيل الله وينو كي خاصة ولم يصلي عليهم جنازة بن ذكر مولانا سيبو ذكي اختلاف إن شاء الله رابط إلى ذلك النبي شيء جنازة كل شيء كنا شيء في سبيل الله نو إمام شافعي ومالك بن نبي زمان بوليس بدقة فرض كفاية ذلك بغير شيء أو إمام أحمد وي أراه سر مرجع يقول استحباب رفعه تمام وي إمام شافعي أو مالك وي جنازة فشيء نشتا إمام أحمد وي في مستحب هذا زمان بوليس فرض كفاية ذلك الأموات هذا في ذي ولم يصلي عليهم ولا يسألون مولانا سيف ذيك برازيل إن شاء الله ولذيذه دلائل بخبر باب كتاب الجنائز كذا أنت برازيل إن شاء الله وتريد دم ربوي ما النبي عليه السلام كولومبيا وزير جنازة نلاقي دا بدري مورد جنازي شبيري ودا دراويس بالعلم دي جابر دا بالعلم دي جابر دي ما ممكن جنازة دي جنازة خلاص شو خبره ولي قالوا تيرنجو صلى على قتلى وحوده صلاته على الميت نرجع شيء او دي كمان ترى مثبت موجود ده ابراش ان شاء الله دي كمان خپل باب ابراش جنازه کې النبي عليه السلام په خپل مقدمه جنازه کوله لسبو نو نه به تلری کل نور نه به رول حمزه به نه لکو او مقصد نور به تلری اول وګوره نو مثبت دي دا دې دا په علم موقوف دي بنو دغه وخت را مثبت الترجيح بالبنافي توصل بس ان شاء الله هغه دا د ګناه پاس کتل په جنازه کې نه په پیغمبر ولي کې او د نماز او په ماجو ولې جنازه کې او په لیونی ولې جنازه کې تاسو په یوه کې خبره زما خلال شوا لما قتل ابي عبد الله ما جلد او دا صوبه من داخل مخ نه لري کولا وجعل فروش اصحاب نزيد من کولم او عليها ابن مالك صحابو ته کومه کولم چې دا غم نه وځي او عليه السلام دماغ غم تکدل چې پرې د پرې به دغلط نه ولی منی کوم پر بلا تاخير وخت یو نو معلومي کېده چې د مړي مخته شي ډیر دا جواز معلوم شو صرف دومره کې لا تفکیه من جاړه یا ما تفکیه او ما زالت الملائکه همیشه فرشتي سوري ورکا استاد اسلام رب وزرو حتى رفعا هغه کوی چې سوري کې خبر تاسو شو ورفعا الى السقط چې د سپینا هغه کوی نو ګوره چې فرشتي په سوري کوي دا څه کې مولانا کرامت نه کنه د فرشتو سوري په یو میت باندې چې ده کرامت بعد الممات نو څه څه کرامت زو تر پسې اشاره ما په خوب تولیدل چې ما اوله کوله تورا نو ما تشوا دینه ما ته ما دا بل ویلو پیدا هوا ما اصيب من المؤمنين يوم احد دا ټول د جنگ سبب ته مسلمانانو د کافرو د مقابله سبب دی ما تشوا ثم هذا الزهراء دوباره میں اوله کوله فعاد احسن ما كان پیدا هوا ما جاء الله من الفتح به بری تورا بعد نو تاسو اخیری فتح په حکم د مسلمان او یا دغه نه پس فتح د مکه الله وکړه فا او اجتماع د مؤمنین مسلمانان دا جمع شي په حکم مکه او رسم جمع شي ورأيت فيها بقرا بقر ذا حق د شهادت صحابه ته اشاره والله خير دغه ته اشاره ده والله خير للمؤمنين دا څه زمونږه پای صحابه شهیدان شنو ال چاله لاړل الله ولا زمانه بهتر
والله يعني نعم الله خير لهم يا والله خير لهم فإذا هم المؤمنون يوم مرادنا مؤمنون الشهداء شبدي يا والله عنده خير يا صنع الله خير شبدي ومن طلب کو درزاد الله نو واجب شو اجر زمون الله واجب دا دي د الله دا وعدي د وجه له وینو په الله وجود نشتا ومننا من مضى شهيدا لعلم لك دنيانا او ذهب شك راوين دي لم ياكل من اجره شيئا او ياكل ثواب د عمل نسون ثم تبقى غنيمتنا غريبنا سميدل فقربت خلال كان منهم مصعب بن عمير مناسبه دباب شو لم يترك قتل يوم احد ولم يترك الا رمي ترپرينا خود ځان نفس مگر یو برخ ساده كنا اذا قطعنا بها جار اسو نقي بيت وتلي اذا قلت بها رجلاه خرج راسه قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم بها راسه واجعل ولا رجليه السيستم يا الف ولا رجليه السيستم ومن نبائذ من اغث ان عبده ثمرته بيبه فحلا نيوقف قال بيجنه الله بلا اغش مديوم ما يذنب وهو يهدبها يشو كمي نظم مطلب دا اغنی کو اعمال او برکت الله ما تا کوي نو څه پیدا شو کول دا میوي کنا دا پیدا غشتونه دا نو موږ یریږو چې اصله د دنیا د اعمال او اجر په دنیا کې پوره نه راځي اخرت مخالفات دي شي دا بل طرف ته یو دوه حدیث دا نقل حضرت رجی ته ورته ویرا کولا صاحب محمود یحبنا شو كده غزوه احد فقوا کې شوی و د احد فضیلت صحیح قال ابن عباس صالح عن ابي حميد الى البخاري والقدس وشيخ دا هو حديث كده شبه هذا جبل يحبنا ونحبه او غرق كده شيء نشتا لتحب جواب داري اهل الوحد مراد او يادا وذا جبل مراد نفس جبل من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم او دا ډېر وړي دا فضیلت توحید دی ته ویلي چې صحابه شهیدان دغه فضیلت د تقوا کې د الله رحمتونه نازل شو شابه وإني حرمت الحرام قرضه ما بين لابتها وما بين الدودر والمدينين المدينين دو دريدي يو تعير ويبل تصور يو تعير ويبل يو صور جبل مكة مكرمة كم نقول انا عير يو صور دي حرام اهو ندي كده ان شاء الله تفصيل لذي اذا مدينه حرام فشان ده حرام ده مكه نه دي او سنه سنه شان دي هغه کار حرام دي کار حرام نه او مکروه دي داغي بوټي پرې کول حرام دي دي بوټي پرې کول مکروه دي ورته اشاره ذلك صلى على اهل احد صلاته على الميت فصلاته على الميت فكنا من جواب كل دعاء صلاته ایک صلاه هي لکه جمل دي مکه دا په قبرونو جنازه ده دا صلاه ده مناسبه كم ذكري ثم انصرف الى المنبر يا حلت ويا الجمعه وقال اني فرضت لكم صدر المسجد كل يوم كيما صدر فعلي لكم وانا شهيد عليكم اليكم واني انظر الى حوضي الان وكاشف وطرفا واني اريد مفاتيح خزائن الارض ما لم يلوجه جانب خزان وجود يا مفاتيح الارض وما واقع الله يسمر كثير وقي مال دولة امه توكم ما واقع بالذكر ذي او یادا چې مالک جانب له شوی دي ثم تبلما امت بخدای غنیمتونو بلا مالونه ورکړي والله ما اقا تو ټیک ته دوار تطبیق وکم ما واپس کړي په خپل می قبول نه کړو مطلب می ملایي واني والله ما اخاف عليكم فقطني عليكم ان تشركوا بعد بتمامهم اليوم كذب مشركان کې غيري ولكني اخاف عليكم ان تناقضوا فيها اذا توسيا لكم ما پرې يعني یو بل نبی زیاته کړي هغه په کې بیا تاسو حرام تلف کوي بس په کومه یو څه حدیث وایي یو دوه دا